را ټینګ کړه کړه اوس نه کړه خوږی بیا ټینګوا مری مری کا مری کا را کا کاری سه به داسه مکا راځه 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 راګه راګه پورې درا کاری سه پورې دې سیده کا کاری سه پورې دې سیده کا بس پرې دا پرې دا ولا لك ولا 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 دا فخر الله ولا کٹایا کار شو راځو باسن تر اوتره غداځ کینه کینه مزات کینه کینه ستاسو نو مزات شوره ولې خبر وې کینه زيده زيده کینه مو پاسه زيده کینه کینه وې یالا مر ساجا کال علم نکي یار نزی بچا نزی لوم بس ها با خای تو کو جته کړل تو تا نه تر आवाज وره غړ غړ بډاله وته خو وکړم داسې یاره دا مو چیګی نه کار سوت ګړو یاره
ما تاخذ دشمنان معلوم جوا د انډیا دی بل هغه ته پاکستان دی د واورې برابري چې دی ګوله باري شروع ده چې لمدي نه شي دلته خلک ارغړي ته پکې دی چې ما راواله او ما دا چالو کا زیاده بس پریدا زیاده پریدا زیاده پریدا دې بزرو بي داسې وسر نیسم بیا بیا ګډ وډیږي زیاده بل لګرا هغه دا وګوره دا لې ښا مرزه یې وره وره را نشي سو کومه فخر الله خلا بریته هر سټه کړی دي همتي مردا مدد خدا